ارمی ته دی وای چې جوائن کولو طریقې بیا و خیالته یو ویډیو پوسټ کی نو چې زمې ټول کمپلیکس په 10 بجې خو څوک ناراضي غواړي 10:30 نه لري خو مخ کې راضي نیم ساعت مخ کې راضي اله کدل ته 9:30 دی خو صحیح ده کنه صحیح ده ټول رجسٹر کې صحیح ده د هر چا په خپل ټایم ده دا استاسو ټیم دی کنه یار دا ما ټیم دلته صحیح دی خبره نه غستاسو چیرته چې تاسو اوسېږئ ستاسو ټایم ده د صدام ټایم صحیح ده خدل ته دا شی غواړي دا ایونت جو باندې تصویر غواړي بل څه غواړي نه نه هغه کولی شي ویډیو پوسټ کی بیا ویډیو کې د ایونت راځي چې دا لایف ایونت پوسټ کړي اوس ته کولی شي ورسته دې باندې کلیک یو ویډیو پوسټ کړي هم په دې باندې او تل ته وې دوستان تل چې لایف ایونت جوائن کړي علي کدا خاکسر خود کار خزه ده ی خدای دې دا خسته او کنه دوستان ټول یو ځای شي شو ته کوي لایف د سره شي اوس موږ ته د ایونت څه پتا و خاکسار دی الله واده کې نه خدای دی نه کې لایف ایونت نه خو هغه تر ما د ټاپی کې نه دا کړی حال ته تاسو څه ټیم خې زمنګ نه نیم بجې اته نیم بجې سوري اته نیم بجې اته نیم بجې زمنګ یا اله کې دچا زه خو ما ځو په دې باندې یو ویډیو هم پوسټ کوم بلا او کولای شي خاکسات سره پی دی پیکې دا نو ما سره پیکې نه د دوستانو بل چا سره دا زما ما ساڑھے دس ساڑھے ساڑھے دس بجے بارا دے کنا پا گیار بجے میچ دے یہ لگا دو بھائی کنا زما دے میچ دے پارا گی گھنٹرا مخ کی بٹول دو بھائی کے مصوے مارا ادار یا ملک پڑھ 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 ملک عمر آپ کو بھی مبارک تت دن مبارک بھی منہ نکو خاکسر لیوانے نے کیسا بھائی خاکسر لیوانے نے کیسا دام پا خاکسر سے کر کے زمان کر سمپل ہے دوستان ترجمانی کا مغربی کا ہم دوستان تو یاو زی دبل در سر اوپن کے اس نو کار خلاص شو اس دبل اوپن کے تول یاو زی حالا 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 دوستان عید مبارک آپ کو بھی عید مبارک پکے خیر آیا وہ مات 8 جولائی شو کی گیا لگتا سو ہے ودرے کا سو گورم ما ہو 7 جولائی وار کرے دا نہیں دروغ ہویا ہوئی اے لگا 7 جولائی دا یارا یا صحیح دا مرا اخوی تا کنفیوز کوی ما وصولی دا خس صحیح دا ٹائم ہاں 7 جولائی 9:30 دے کنا وہ صحیح ہے نا منگ سلک کنفیوز کے گڑ وٹ کے پہلے کا دا دیر ہو رہے مسلمانان وے دا غیستر کی خراب شوی دی ستر کی خراب شوی ہے لکھا او بھائی چلا شے او کار او سے اٹھ شوکی گو ملام پور اریانا سنگا سے جو پکھائے اٹھ شوکی گو نی سیون دا چون دې شو کې غایو وای چون دې جولای چې ته چون دې تاریخ راغله آیا وای ما ته سالور دې تاریخ شو کې غو چې نا غا تا کنفیوز کوي تا سره بازی کوي دا موږ څه بلان جو په لګه د دد نا استاد خبرې نه زمان غدل ته اروپا کې 8 بجې او 9:30 بجې مات شروع کیږي دو روپا دا ٹیم خوصہ ہی دے او نن میں یو چاہتا دا خوبص خاصا ہوئے یارا 9:30 9:30 پا دی سہی دے جی 9:30 بانے خلق را چکا نا نبے نیم اگنٹا سا ٹیم یارا سگریٹ ہوا لگا ہو دوستانا جو ہے کہ 10:30 میں بگیارہ میچ تھے کہنا صحیح شو پہ 10:30 میچ تھے اے صدام اگا رنکنگ دے آف تا رنکنگ زمان پاکستان تا تلے مل تا بند شکا نال تا غلائی بند تا کہنا رنکنگ دے اس بیر تا آن کا
څنګه انګم مدرګه خا سچینګ ته دی ولارشه دلدا و مدرګه سټینګ دا درې بچان و ها او میوال ا رینکینګ دلته کوم دی رینکینګ باندې سټینګ باندې و ها بیا بیا رینکینګ دی اف کا دوباره ان کا اے رینکینګ هم لاس بیا پاپ کو خبر دا والا آ آ نیم کې خوان نه کوي ناراض خو یو کار وکړه هغه ودرېګا ودرې صبر وکړه زه درته وګورم او ګونو دا د قطر سره ټیم دلار چې هغه ایونت بده توخه کنه یار بیا مې موبایل ته ما باندې راغلی وین سټریک جام کې خدای دې ونه وها اپڈیٹ کا ٹک ٹاک نہ تا دا غلی گو لگو لگو وی پی این دا لگو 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 تا نا وی پی این نا خود بل موبایل نا مکنٹ کلو خود تا لائف رات لی آل تا لائف رات لی مکنہ آل تا ہمی دا بل وائی لائف بند سنگا رات لی آل تا میں دا دین میں سیمونہ نہیں سی گوتا میں کلو ٹک ٹاک جا خپل ځان سره دې ګوتا وکړه ځان سره کړو بس هغه موبایل کې اف کا هغه موبایل کې اف کا کوم وی پی این جدا تا وی پی این کې پاکستان وهلې دا یا د غبل زې تخپل ځان سره ګوته کړې دا ته بیرته واخلې وی پی این د کوم ځای کې چې ما غلطه کوي وی پی این دا ما موبایل کې وی پی این شته نه نو په چی شي کې په وی پی این ما نه ځان کړم ما به بل سیم مې په دغه کې لګولو په وړو کې راوټر کې مزاک لیکل خدای دې ونو لایف ایونډم دې غلط د خدای دې ونو خو زه صحیح دې خبره نشته څه شي په غلط دې هغه ماچ دې غلط لیکل دې ونی کو دې خبره خبرې میں چلی گما بک سلی گلی ہو مرتا ورگ سے میں بجو سر والی مڑا ماچ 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 پوئے گی داری کے ستوائی دا اس سے چلو گدی سا اس خبر نشتاندہ کا سپری دا دا دوباره کیږي نه زه پریده هم د سیس خبره نشته ام ای ٹی ایچ ما ماج دی ګلوره کینسل به وګنا نه نه می کینسل کو می کینسل کوا اغل ته وسره دوستان دی انویټیشن کې دغه کړی نو هغه مکوا صحیح ده خبره نشته دا ماچ ماچ هغه هیڅ خبره نشته دا ب ڈیلیٹ میکو دا موچھا غوڑی لائف کیا اخونا ڈیلیٹ کی گی تینگ دوستانا اخونا ڈیلیٹ کی گی ہاں ایونٹ مڑے دا غسڑیا بلو لگو وہ ڈیلیٹ سے کہنا رہے گا اور کہا بیگا بگ بجے میں بیٹ لکھ لے ہوئے سڑی دا بولا گو سپر غم
خبره ما کوي چې دا د خندانه مې ورکوي اول خو صحیح وګوره اوس په سٹارټ کې به سهولي کوم بیگ پی کې ولي کوم کو سهولي کوم بیگ میچ ودرېګه چې زم در سره لایف ایونت بیا ځم ولا چار سمې غرزو په ځمکه څه هر سمې په ځمکه وغرزو بیا لایف بند کو بیا جارو دا وا ما غزه م بیت صفائی کو پی کے بگ میچ ایم اے بگ میچ ایم اے ٹی سی ایچ تمو آئے کنا بے وہ ریکارڈنگ کے خلق بے بشرمون و شرمی کو وہ میچ سپیلنگ نور تا زب پٹ پٹ گورم لیدا گا تھا تو بزور ادھا خلق یاد ہو لے من سپر لانجو وقت سڑی ہے قربان شم خائص کر احمد اوکے پی کے بیگ ماش اس علی کاش ایسا دا خدای دیو علی کاش شے بے اولی گئے اے اس بیا پی کے بیگ ماش ہونے لیکی چھ شرمون با وہ شرمائے پی کے بیگ ماش میں بسٹارٹ کی لیکل ہے دے بے بجی سرو والے جوڑے بیا دے میکس کو ا بگ میچ نا دا پی کے بغیر کر تو چاو دی رستہ سو کر یا بگ میچ لکھا یا پی کے میچ لکھا تو پی کے بگ میچ لکھا ماں بگے لگڑے رکھو بگ میچ مولے ہلو ہاں اس بے سولی کمل کا بیا ساتو اگر تاریخ بیا غسلا سر دد سکاش کش میں کو دس کاش تے کو پوا کے وہ دیکھے ہاں دس کاش کا یا ویش او دیرش دا کے پلیز ایوری آئی ہیو لیگلی پلیز ایوری ون سپورٹ مائی بگ میچ نانا لگ پتری کا بانی شیو لگی دا لگ نا خبر لگ جوڑ سے کوئی خبر اپا اسی لگی دا نا کوئی دادا سی شو چو بھائی دوستانو دادا سی شو خاص آدم وہ دوستانو دوستانو خط راوڑی چی دیوال پی جوڑ کو join me on 7 July and show some love. That's it. Please join me. دوستان تو یو ز شیشه در سب زور زور وته کم تو مای یلا کا ان ز خپل کور کی اما لایک یو سم ثینک یو یا وی لایو ده بلی پا ٹک ٹاک کی گرزی پا کوریو کی ویڈیو گان دوری یا جنے یا لکا ستین دو بھائی علیکم السلام دوستان خیر اللہ نیخ دائی رس ایتس اکی دا سمم زویلی کرے کنا تو وہ ساغا ور والا یو دفا علیکم السلام دوستان تو خیر اولو یا سلامونا دوستان تو خیر اولو شیر علی علی والا کتا میرے کتا میرے بولیا کتا میرے ہے وہ سات و تاریخ ہوگا رہا دوستان یو سنائپ ہو کے دا غرسار نہ خو یو گیم ہوگا تو دے سام سس پل دے لگا
ايوه بما بان ايوه بما بان اس اي ام لګره ها وره د چی شي يا پ پ پ منصور منه کوم منصور پلیز جوائن می ان 7 جولای 7 جولای اینڈ شو سم لو ما وای خیو کتاب لیکي د خدای باندې تا خو دومره کې شای لیکل دا دومره ساده مې ولاي خدای دونو ایونت جاری کوم خو اول وګوره تاریخ صحیح وګوره هر څه صحیح چک بیا سٹار کچ بیا باندې کې اول خ صحیح وګوره تاریخ وګوره سات وګوره صحیح ده اوګي صحیح وګوره سات او تاریخ وګوره صحیح ده عيد مبارک وسې خورجان څنګه خو زه نه پوهیږم دا هو صحیح خپل دی یا فن پیږي جوشو جوشو واتس اپ کې مې ته وګورې ګورې ګورې حسین کې نه زور ته په واتس اپ یو مړ ها ملک راته واتس اپ کې لیکل رخصانه خیر مالک ها د څنګه نه دوستانه صدام شكرا لكم يا منصور بخير راغلي عيد مبارك عيد مبارك طول كردستان اے صدام ته کوم فلټر لګوې دلته ټول وای وای صدام فلټر ولګاوه خاصره ده ما فلټر نه څه چی شه ده ټول وای مالک ویلی کا مالک ویلی کا راوې لګا جزې کاپی کم دې دینا څه خاصره لایټ ده زوره Please join me on 7 July. دا خاسته ده کنه دوستان دا لایټ ده دا یا دا دا سلام دې نه سره دې ستاسو ته وړاندې کوم